يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمزوا فيه واعلموا أن الله غني حميد فدي باب كي سلور مثالنا بيان وال دا سلور مثالون نرستا ترغیب ورکی وس انفاق تا آورا با تیر مخ کے سر ظاہر دارے مال لگوئی ریاکاری مکوئی نامخ کے دا انفاق لپاره شرطونه او سلبی عزام کوي من مکوي ریاکاری مکوي نو کم مال لګول غواړي انفقو من طیبات ما کسبتم مال لګوي خو طیب مال لګول غواړي اغا مال لگوال غواری چه کم مزیدار او پاک مالی یا ایوها الذین آمنو اے ایمان والاو خرچو کئی دا مزیدار اغا مالنا کسبتم چه تاسو گٹھنے وی آت کے گویا کے تنویع ذکر کئی تقسیم ذکر کئی دا مالنو دو قسم مال یو تا طیب مال و یو تا خبیث طیبات دلتا مانا دا حلال مکوا دیده که مراد دا طیبات نصر الجید مزیدار مال آغا تی مراد من تکی ولی راوڑی زکان تون مال لگا ولی ضرورت نشتا طیبات ما کسبتم مراد دا کسب نصر ایک کسب بھی تجارت تے مال اولگوئی دفاکو مزیدارو اغمالوننا کسبتم چتاسو گتلئی اگر کا طیب مانا حلال ہم سی کی پاک مانا ہم سی کی خود دروس تر تقابل نرس معلومی چی مراد دا طیبات نرسر جید کرمال تی مراد وَمِمَّا دا اغمالنا خرجنا لكم من الارض چه منگارا استنوی ستاسو نفارا دزمکنا کم مال چه منگا تاسو نفارا دزمکنا پیدا کری داغین مال او لگوی دو طریقی دید انسان دا مال لگتلو یو طریقه تای تجارت او دویما طریقه تای دا زمکی کرونده و کاروبار کولو پاره طریقه باندې چې مال وګټي کنه نو مال د الله په لار کې ولګا نو الله ما قرطبی دلته د زراعت فضیلت بیان کړي زمیدار ښه شعر کنه کله چې د الله د دین د ترقې لپاره ذریعہ وګرځي هغه مکه حدیث به سره ځایو ځای کول غواړي تجارت خش ده دارنگی زمیدار خش ده چکل ده اللہ ده دین نمانی اونه گردی دیمی ما سر طیبات تکیه ذکر نکو حال داره چی ده سم مراد ده تا وی حضب اکتفان مال اولگوی ده پاکو ده مزیدارو ما کسب تو ناو دارنگی ده مزیدارو آغانا چه منگل استری ویستار سر پاردز مکینا دوانو نه مال اولگوی اور دوانو کے مزیدار مال لگول غواری اخرج ناوی دسی نوی انبتنا
او دا سنوی چی مما زراتم من الارض وجدالا چی پا نفسی کرلو بانی و پا نفسی راتکولو بانی خو انفاق نلازمی انفاق کل لازمی کل چی دا زمکینا مزیدار مال راوٹا کی ادا روی استرش سو پوری چراوطلی تنین آغا پوری مال لگول نلازم کی دویم پدی تکی که اوپلی پایدی تمی شارد آغا دا زمکینا چی هر شی روزی کنا نزدی با خیرات کول غواری کار سنگا که زمکینا مادنیات قانون چی شیرا پیدا شین و پاگی که هم انفاق شتا بیادا مسئلہ بے حدیث کی تفصیلی رازی یو خزانہ چوک بے میں دی یا سرزر پینزر چوک بے میں دی اغام اللہ در ازمکی لرائشتن لی کنم پائے کہ وہم پینزمہ ہی سوال کولی غواری یا سوال اختمہ بنا بر اختلاف آنکہ علامہ ابن قیم بے دیل ترجیح ورکی چی پائے کہ خومس ہے وہ پھر رکاز الخومس آن بے دو قسمہ در ازمکی خزانی یو آگئی چی جاہلیت در زمانے نے پاچ او بل آغای چه اللہ پکی پیدایشی پیدا کلی پریگ و من ما خرجنا لکم من الارضی و دا آغا مزید دارونا چه منگا رایستلی استاز پارا رزمکینا دا مال اهم اولگوی دیکی با رسول اللہ تشریح مرادی وسا مال لیو گٹون پا هر مال گٹل شوی کی صدقه پرد ندا بلکہ خاص مقدار تا چی ورسی گی نو آغا پس لوا پک صدقہ پرش سرو زرو کے بنا بر اختلاف یا ونی میں تولے یا پا مطلق سرو زرو کے صدقہ ورکول دا ضروری اور زکاة دا سپین زرو چی کلا دو پنزوس تولو تا ورسی گی نو بیا پک زکاة لازمی نو ما خرجنا دا تکے هر یو مال کې چې د مکه نراوی پای کې صدقه نشته دا غیر پاره چې خمسه ته او سخته نه رسیدل لکه حدیث صحیح کرا دي دا غیر پاره مقدار رسول الله مقرر کړی کنه صلی الله علیه وسلم نو د هر هغه څه نه معنی چې دا نبی علیه السلام د مقدار موافقی ول رسول الله اول شارح دی د قرآن د پاک هغه ویلي چې کله د زمکه نه یو شی راوځي او هغه پنځه وسه پته نه رسېدنه پای کې زکات بیا نشته ولا تیمم الخبیثا او قسم کوی الخبیثا د بیکار مال منه د دې مال نه تنفقونا په داسې حال کې چې خرچې کوي تیمم څه ته وایي قص کول ته وایي خبیث هغه مال ته وایي چې هغه بیکار مال یې هغه ته وایي خبیث مرات نصر رضی مانا قصدن مردار مال مخرط کوئی مخیراتی کوئی قصدن کل سلی نخیراتی کی خواستی اتفاقا پکی بیکار خیراتی شینو پریبان بینی گننگا داہو زمیر بیچا ترا جرے ما کسبتم او ما خرجنا تزمیر آئے دا تن پی خونا پا ترکیب کی بے حال لے قسم کوئی دا بیکارا من ہو دا دے ما کسبتم او ما خرجنا ناز تنفقونا پتہ تی حال کے چی خرچے کئے دا کارمت ہوئی خبیث مادہ دا خبیث قرآن کے ویش پارس کرت راگرے وار کلا خبیث توئی شلز مکہ توئی خبیث الارض الغامرہ شلز مکہ تا کلوئی خبیث پدے مانا بانے سورت عراف کے اتا پنزو سم نمبر آت کے التدا مانا مراد والذي خبث لا يخرج الا نكدا والذي خبث كما زمكش شل زمكاي كن لا يخرج الا نكدا هل ده معنى مراد كلا خبيث تا وي منافق انسان تا كلا خبيث وي سوره ال عمران يوصلو نها ويم نمبرات کی ذکر کی ما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب التا خبيث تمراتره حتى يميز المنافق من الطيب تا
نال تا خبیث تا مراد سر منافق مراد کلا خبیث تا وی حرام تا کلا خبیث وی سورة مائدہ سلم نمبر آت کل تا خبیث دا مانا مراد قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث قلت خبيث معناته الحرام كلا خبيث مشرك خبيث سورة أنفال ود اجتماعات کی ذکر کی مشرك مصداق قلت خبيث لِيَمِيذَ اللَّهُ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ مشرک اللہ جدا کی دا موحدنا کلا خبیث خبائث سے توی گناہون توی سورة انبیاء سلور آئی میں آت کی ذکر وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ تَعْمَلُ الْخَبَائِثِ كَانَتْ تَعْمَلُ الْخَبَائِثِ آلتا خبائث دا مانا مراد کلا خبیث دوونی پا صفت کرا دی سورت ابراہیم شپگشتم نمبر آیت کی ذکر کے سورت ابراہیم وَمَثَلُ كَلِمَةٍ خَبِيثَةٍ كَشَجَرَةٍ خَبِيثَةٍ اجْتُثَّتَ مِن فَوْقِ الْأَرْضِ كَشَجَرَةٍ خَبِيثَةٍ آلتا شجرے خبیثی نمرات سرے دا توصیب دے دا شجرے دا پار آلتا ہے دلتا نا خبیث بے کم مانا مراد دلتا مراد دا خبیثنا ردی بے کار اس خبیث ہوئی چاہتا بے کار مال کم مالتا ہوئی دا تاری بوزی کر کے بے کار مال دے تا ہوئی انی ہوئی تاسو آخستم کیا غیل را فق پل حق کے مگر سرگے چپٹے کے پائے کے ولستم بآخذیه دام حال کده مکینا حال داره چنی وی تاسو آخذون کی دیل را پخپل حق کی تاسی بیکار مال چی تال سوک در کئی کنا تی بدل کنا ویل ما در خیر خشی در کنا مال با کشان خشی وی را کرد پخپلا نا الا ان تغمیزو فیه مگر چی استرگ پتکی پاغی کی غمستا وی سرگو پٹاول تا کنائی دسن تساہل چی شمپوشی چی وطا خلق زن سلین سنکی کان اما زیدار دا تنمیلاوی گی تو مڑا یا رستر گی پی پٹے گدا بے کارا تیوالا خوتے بے اخلا دس مال بنا خیراتی کے کم مال با خیراتی کے چاگا ما زیدار مانی بخل کو عام طریقہ دا اسا پر بداوا جامی چی دری شو ایدا خیراتی ورکی لستم بیا خیزی اللہ ان تغمیزو فی دوڑے بچے کم اسے ہو دا سوالگر لور کے دا تالیب در اصد داوائی اللہ ان تغمیزو فی دا دلی خلق لور سا پر دا بیکار چکم بغنمو پا زکاة کی بیا قور کوا لستم بیا خیزی اللہ ان تغمیزو فی دسی خیرات اللہ نقبلی سوال پیرا شو منگ خو کلا کلا بیکار مالم پا خپل حق کیا خلو کا فیدیش اللہ با کل کل بیکار صدقم قبل نہیں جواب دارے یقین ہو کہیں چا اللہ رے غنی ذات و حمید سائل شویرے غنی ذات نو اللہ اغماز نہ کہیں اللہ چشم پوشی نہ کہیں استعاف دے دا خیرات بائیں اگر تا خیرات ہو کہو کہو انہ کہ حمید سائل شویر استعاف خیرات تے زورت تا سرنش مقصد دارے چا اللہ دا چابانی چشم پوشی نہ کہیں نو مال چی لگے مزیدار مال با لگول گوائے صحابہ او پدے بانی خواب عمل بے کلے صحابی در رسول اللہ چی کم مزیدار باغو اغویل دا اللہ تخیراتی کو ولی اغویل یا رسول اللہ ما تا پتولو ما باغونو کی بیروحا بار دیر محبوب کاری دارتا دیر مزیدار کاری نزدکی اغویل تولنا دا اللہ پدار کی محبوب خیراتی الشیطان یعیدکم الفقر و یامرکم بالفحشاء
شیطان یعیدکم الفقر ایرئی تاسو لرا دغریبینا او تاسو تا وسوسی دراچه بالفحشائی دبخل. اول خبر ذکر کئی مال اولگا دا شیطان دا دمکین ما ایرگا گول دا اللہ دا شیطان پا دمکی او دا اللہ پا وعدہ کی خوپر کو کتن شیطان چرے یعیدکم یعیدکم دا دا وعید نرے وعید تاسو ایرئی شیطان چرے یعیدکم الفقر ایرئی تاسو لرا دا غریبینا شیطان دا ترسی وی کمال اولگے غریب بشی لکا فقر دملا اڈوکے چکمی آگئی تا وی فقر کله چې انسان غریب شي کنه د ملا د اډوکې ښکار شي نو دا غریبۍ په باره کې فقر استعمالوي. نو غریبۍ نه دی رئ ویامرکم شیطان وسوسې دراچئ ډولې کوي تاسو ته بالفحشاء فحشا درته ډولې کوي کنه فحشا فحشا څه ته وایي؟ یو قول دا و چې بېانفاق الردی فحشا درته دا دی که شیطان درته وسوسه ده چې ډولي کوي تا ته بالفحشاء چې بېکاره مال ولګوه بېکاره مال وایي ولګوه. دویم قول دا دی چې فحشا نه مراد څه دی؟ بالبخل. کلام د عربو کې وایي بخل ته فحشا ولې وایي؟ دا ډېر مردار شی دی دا بخل. حدیث کې راځي کنه دې ته محلک ویلې شح مطاع بخل وهوان متبا درې خبرې چې انسان تبا کوي کا یو څه شح مطاع خواهش دا بخل چې سړی بس تابیداری کرده زړه ورته وایي مه لګوه مه له دې وایي صحیح ده نه لګوم. دا یو. دویم وهوان متبا خواهش پسې سړی روان وي. او درېیم و اعجاب زرائی و اعجاب کل زرائی و ار سره پخپل رائی بانی بس آغاو لما زور که دا دری کارونه چه پچا کرال دا تبایی طول اسباب پکی موجود شد. فحشا حرالی وی کلو مجتمعات علیه استقباحات و شرع دیتا وی فحشا دا شریعت چه چه نقصانات پکیوی کنا آغا پکی راجمشی ندیتا سوی دیتا فحشا وی کن. بخل کے ہر قسم نقصانات را جمعی بیوی ہر یو شے چی دسی کاری چی ہر قسم نقصان پکر را جمعی اگر تشی رے وآزم مدا مراد منها ها ہونا البخل پر اٹول کے لوی قبیح پر شریعت کے کم شے رے اگر بخل اللذی ہوا ادو او دائن دا دیر بدترین مرض دے ہو دسی او مرض دے چ پدې باندې یبنی علی شر الدنیا والآخره چا کی چې بخل وکړ پاکې نقصانات د دنیا هم پیدا کیږي د آخرت هم پکې پیدا کیږي. او ویلازمه الحرص ویتابعه الحسد دا چا کی چې بخل پکې دا سړی حرسناک وي دا سړی کینګر هم وي. ځکه د نبی علیه السلام نه چا تپوس وکړو مسلمان بخیل کیدی شي ویل نه. د بخل صفت بے خاص کر د رمضان په میاشت کې په دې کې را د بخل صفت د زړه نه بېخي سر غواړي. والله یعدکم الله وعده کوي تاسو سره په انفاق باندې مغفره یعدکم دا من الوعد الله رسول الله وعده کوي مغفره د بخنې الله رسول وعده کوي د بخنې منه د خپل طرفنه الله وایي چې زه تا بخن در کوما دا مین ہو ٹکے ذکر آوری چھ بخن اللہ دا انفاق پوجہ تا تا نکی دا دا اللہ تعالی خپل یو مہربانی دا چھ اللہ انسان تا دا انفاق پوجہ بانی گناہو نما وفضلا اللہ دا سروادہ کئی وفضلا دا دیتی وزنو چھ مال اول گوار دیتی بدلے بدل کما سورة سبا کی بیرا ذکر ما انفقت من نفقه فهو يخلفه اللہ وی زیتی بدلے در کو
د الله پلار کې مال او لګوا الله د لزتی بدل راځي والله واسع ان الله پر اخره او سن کې دی عليم فیره عبد الله بن عباس ته وایي چې څوک عقل مني کا هغه له پکار دی چې د الله او د شیطان د وعده په مین کې فرق وکړي لګا او سن شو کې چې په کم یو کې ډیر خیر دی او په کم یو کې ډیر نقصان دی سوال داره در شیطان وعده در رحمان وعده به موږ څنګه پیژنو جواب داده یوتی الحکمت من یشاء ومن یوت الحکمه فقد اوتی خیرا کثیرا لا بد للفرق بین وسوسة الشیطان ووعد الرحمن من الحکمه علم پکار دی کنه چې د الله او د شیطان د وسوسې او د رحمان د وعدې په مین کې فرق شي کوی ورکی الله الحکمه علم د قرآن من یشاء چاله چې وغواړي الله مکه ویلې حکمت څلور مانو سره راځي امام مقاتل وایي په دې ځای کې مفسرینو ډېر اقوال ذکر کړي زاد المسیر یولس اقوال ذکر کړي بحر المحیط یو کم دی ذکر کړي ابن عطیه وایي د دې ټولو رجع یوې خبرې ته کیږي هغه ټوله خبره څه ده چې مراد د حکمت نه سره علم القرآن دی یو خبره پکې صرف داسې کلی چې د هغې نه چې هغه ته حکمت یو معنی څه کړي نبوت هغه نورې ټولې معنی چې ګوري نو حکمت نه مراد څه دی علم علم د قرآن نه دی قاسمي وایي حکمت څه دی دا د احکام نه دی احکام څه ته وایي مضبوط علم مضبوط علم کم علم دا د قرآن علم وي که نه هغې ته وایي مضبوط علم کبیر وایي حکمت څه ته وایي داسې علم چې سړی د الله او د رحمان ذات او د شیطان د وعدې فرق شي کولی که نه دې ته وایي حکمت ویلی شي زړه کې خو د هر چا کار نه کوي وار وار چې څه چارې کوي نو حکمت کبیر وایي حکمت څه ته وایي حکمت کبیر وایي داسې علم چې سړی د الله او د شیطان د وسوسې فرق شي کولی د الهام او د وسوسې په مینځ کې فرق شي کولی دې ته څه وایي حکمت دا معنا د دې دی چې لږه مناسبه ولې ده نو مخکې څه مناسبت کوي یو تل حکمه ورکی الله داسې علم چالا چې د هغې په وجه دی فرق شي کولی د وسوسې د شیطان او د الهام د رحمان په مینځ کې دسه علم الله چې چاله څوکي خوشي هغه له ورکړي حکمت دغه تا حکمت نه وي دا خلکو چې کم باندې د پاسه حکمت لیکي هدایت الحکمت باندې د پاسه لیکني یؤتی الحکمت و من یؤتی الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا کله دې عاد دغه مقصد چا وګرځاو نو دې تحریف وکړه الله د کتاب پای کې د حکمت یو خبره نشته ټولې هغه خبرې دي خود یې دا هدایت الحکمت والا چې پخپله دی نو هغه پخپله مشرک دی کافر دی او د هغې د پاسه ته ولیکي ومن یوت الحکمه فقد اوتی خیرا کثیرا دغه ته حکمت ته ویل کېږي حکمت څه ته ویل کېږي علم القرآن والسنه قرطبي ذکر راغلي چې چاله د قرآن علم ورکړی شو دلته روایت راوړي دی انسان ته هر قسم علم ملاوش ومن یوت الحکمه چاته چې ملاو شو علم د قرآن فقد اوتی خیرا کثیرا ورکړی شو علم د خیر ډیره دا امت چې ټول بهتره امت دی ولې ټول امت ته الله سورة عمران کې ویلي کنه چې کنتم خیر امه بهتره امت دی بهتره امت که بهتره به څوک دی من یؤت الحکمه فقد اوتی خیرا کثیرا حلال مال ته خیر ویلی و مخکې تیر شوي و حلال مال چې چا وګټو دام خیر دی خو کثیرا خو نه دی کار دیر خیر سره دا قرآن علم دی بس فقد اوتی خیرا کثیرا
عبدالرحمن تابعی و جماعت کے ناس تو قرآن تلاوت کا درس کرو. یو کسو تراغ ویل خلق مڑا سوک داد دین کار کے سوک داد دین کار کے تف لائن کیا جماعت کے ناس دا یو کار دی شروع کرے نور کار نوالی نکل آغا ویل دو عثمان رضی اللہ عنہ حدیث چی رسول اللہ نے نقل کرے چی رسول اللہ سوئی خیرکم من تعلم القرآن وعلم بہتر پر انسانانو کے سوگے چی پخپلا نار قرآن ذکی و نور خلق تے ہو دی امت کے در طول نہ بہتر انسان بچاتا ہے چی سوگ دا قرآن عالمی اور قرآن تعلیم ہو دا بیا دا کل کل دوانے پا یو ٹکی کرا جمع کی دا پاک شردن ہے چی تو دی دا قرآن عالمی لگ دا قرآن عالم و تعلیم دوانے یو شانتا خیرا دوانے یو شانتا بہتر ہے دا چانا بہتر ہے دا ہر چانا بہتر ہے یو سڑے لے بل سڑے دے آگا جہاد کی دا بیاد ساتے مجاہدم لوی مقام دے دا خبر صحیح ہے خدا بو سیاد ساتے چی دا قرآن عالم و تعلیم تن رسی گی دا خبرہ بدا بمک کی نیاد سات یو سڑے بھائی اگر مال خیراتی کئی دام کا سڑے دے دا وجنا نبی علیہ السلام سوئی العلماء ورثت الانبیاء تو سینے لیے دے چھے او سڑے زکاتون اور کئی دادا انبیاء وارث تے او سڑے مجاہد دے دادا دا ٹول خم پخ پل دے خر کارنے لی خود نبی وارث چھے اگر صرف سی عالی ملے من یؤت الحکمہ فقد اوتی خیرا کثیرا او دا تجربہ کول غواڑی چھے دنیا کی اللہ تعالی چھے چھا لا علم دا قرآن ورکے پھو دنیا کی دا اگر صلی مقام گورا چھے چھا علم دا قرآن نہیں دا اگر مقام گورا کل کل صحابو کی بھئی اصلاح غلامو اور صحابو بھی تم را احترام ساتو ہے تو کل قرآن عالم دے کر فقد اوتی خیرا کثیرا سوال پیرا کی دیر خلق خود قرآن عالم و تعلیم تسپک گوری کر اگر او تیت مقام والا نہ کری جواب دارے وما یذکر الا اولو الالباب نسیتنا اپنی ددی خبرنا مگر خالص عقل والا لب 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 تو دننا مازغر چا کے خالص عقل وی اگا پنی خبر پی دا یا خو نزی اثر والا کو یاد ٹور سرے والا وما یذکر نسیتنا لی ددی حکمتنا الا اولو الالباب دا نسیت چرے کم واوری دو دو دینا نسیت آر سرین آخری سو کی تیخ جا قرآن نا حکمت نا خالص آقل لیونی تینا پیدا نشیغز وما انفقتم من نفقت او نظرتم من نظر فإن اللہ یعلمه تنویع والانفاق دوی من خبر دمال تقسیم و داغی انواع ذکر دو قسم مال لگو لیو دی معین یو دی پا غیر دا تعین یو خو یو سرے دا سکارو کی چاول تعین ہو کی یا اللہ ستا پا لارا کی با دمرا مال لگون دیتا سوئی نظر او یو مال لگو لی پا غیر دا تعین دا دوانو دوان خیراتو نخکارو وما انفقتو مغا چی لگوی تاسو من نفقا دا سخرچینا او یا تاسو معین کرے دا ستعین مال لگے پغیر دا تعین یا ہی لگے سر دا تعین فإن اللہ یعلمہ واللہ پویرے فہر یو دا دوانو بانے یعلمہ من کل واحد دا ہر یو نا اللہ خبر دے نسو چل لے فیجازی کن دا بمانے اللہ با دا ہر یو بدلہ ورقی کنا دا ہر یو با اللہ ثواب ورقی خدا اول دا قسم امہ کلا اول والی مال پا غیر دا نظر نا دا دیر سمانی نظر اونا کیا دا سیوے یا اللہ ستا دین دا پار بس دا مال والا یا تا این پا کمہ کلا اونا کی
یو دسی وی چی اللہ دمرا می من لیلی و بیگ روست داخت دام خلی خدا دی مخینه مرتبک خطا دا چوکی چی دا نظر پتنی کمی لگی دا تاین دا دیم بی دو صورتونی زنی خلق دا سی نظر که یا اللہ ستا پلارا که می دمرا مال لگوالی دا خو خ نظر ده آزنی چوک دا لانا مزدور جوڑای و یا اللہ که دا کار دی لالا او کون دمرا روپی بستا پلار که خیراتی کن ناغی پا بارا که رسول اللہ وی دا نظرون مکا وی زکر دی پا وجبان اللہ دا بخیل سری نمال او باش بخیل سری خواستی مال نلگی کنا اللہ پیس تکلیف راولی دی اللہ تو یا اللہ دا مصیبت نانا کدی لری کون دمرا خیرات بستا پلار کن حدیث که چکما راغلی را چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا نظر قباحت ویلی اغیر دست قسم نظر ویلی یا دریم قسم بل قسم خلق کمشتا کار زنی خلق راشی نیچی آغا دا باباگانو دا اولیاو پا نمبانی نظرون رکی اغیر دستوی ظالم وما لظالمین من انصارا و نشتا ظالمان لرای سوک مددگارا لوی ظالم سوکی الناظرین لغیر اللہ اللہ نے سوال بل چاد پون مانے منا فکر کن دال وی ظالم مال ظالمین من انصار اگر کدایا تو آن دے بے زی خرچہ چے سو کئی دا ہم ظالم دے سوک چے مال نہ لگئی دا ہم ظالم دے سوک چے شیطان خبر منی بخل کئی دا ہم ظالم دے خلوی ظالم اثر الناظرین علی غیر اللہ دا اللہ پون منا فکر نہ کی دا بل چا پون مانے منا انصار اے نے شفیع اے نے د دې نه دا نه معلومېږي چې یاره یو سړی کنې ظالمي ګناهګاري کنې شفاعتي به نه مددګار یې نشته شفاعت سفارشیان خو به یې کنه هغه به ورسره شفاعت به کوي او دا د قرآن او صحیح حدیثونه ثابته ده خو دلته د ظالم چوته مرتبه ونه د هغې په بنا باندې انصار یې نفې د نصیر یې ته وکړه چې هېڅوک مددګار دده نشته ان تبدو الصدقات فنعما هي وان تخفوها وتؤتوها الفقراء كيفيات الاداب مال لگوئی پکما طریقہ پدی طریقہ کتا تو کار ور کوي صدقو لرا فنعما هي دام دې رخ خبر لا خیرات پکارا کے کنا دام کا خبر وان تخفوها کتا سو پټ کې دې سره کول را ورې کې فقیرانو نه نه دا با پیدا من ویستا سره پارا بیا کې دې سیمالمی کې ځنه علما او تقسیم کړي ویلي دوه قسمه صدقې یو فرضي یو نفلی فرضي صدقاتو کې کارواله کړي او په نفلی کې څه کړي پټواله کړي دا قول له خدا غوړه قول دا نه غورا دارے چی خبر عام دا وقت گورا قیوزے کی کارا خیرات کولو کی خیرو چی نو خلق رو پسی گردی تا تابیداری کی نو بس بیا ایک کارا ورکا او قیوزے کی پٹو ورکا ولو کی خیرو نو پٹے ورکا دوانا سیری خدا ترسی ماری بیگی چی پٹو ورکا ولو کی خیر لگ دیر دیر ولی آگئی تیسی بیلی فہوا خیر لکم دے مکی مبارکی رسی بیلی نعم ماہیا دا دے رکھا خبر را لکم دم رہے وسانا چی ستا تا بڑے را پیدا درد آدی رسطہ کیوں سویل ہوا خیر لکم پدے کی ستا دے خیر دے وی نعم ماہیا نعم شیع و شیعن ہیا مانا ابداع الصدقات سیبوے وی نعم الفعل فاعل بسی الشیع او شیعن با ممیزی او داروس تا ہیا داوی تمیزی او دیتا مقصود بالمدح وی دیر خشی دی دا پخکار بانی صدقی ورکول پشر دنر یا کاری بانی شرط با پکیدائی کن خودنی بنکی یا کاری بنک دا دیر خشی دی و این تخفوها کتا سو پټ ورکوي دې صدقات لرا او تو تو هل فقرا ورکوي تا سو فقیران تا دې ذکر فقرا ټکې ولې راو دې مخکې دې کې مصرف ذکر نه کو دلته اوس ذکر نو یا خو ځنه علما ویلي چې دلته
نفلی صدقه مراد او د نفلی صدقه ورکول فقیر ته زیات خیری په نسبت سره مالدار سړي ته ځکه وسره فقیر کې دراو خو د دې نه بل وجه خداله چې د سیوا پټه چې صدقه سړی ورکوي کنه نو ډېر کله ترې د فقیر او د غیر فقیر پته پکې نه لګي نو الله ویل که فقیر لی ورکوي کنه په دې پټ صورت کې نو په دې کې بیا ډېر خیر ويكفر عنكم والذي بك الله استعصنا من سيئاتكم بعضي گناهون استعصوا صدقة چكي دره فوجة بده الله زن گناهون ختم سيئا گناه تا سيئا وجه وجه سوء صاحبه صاحبه سوء چكي بيا بخفاي سبا او من ذكر اولي خيرات فوجة بانه طول صدقه نمالكي طول گناهون نمالكي هما خيار كيوه مغفرة سنه تا گناهون خفی مالکی که زندار سیعات نمراد او ساپی قبیحه دی لری بکی اللہ ساسونا من سیعاتکم ساسو غلط صفتونا خلقو با دتا واسا پوری بخیل وا شم بیدتا وا واسا با طبیعت توک شم نوی کن بخیل بتا نوی در اندار حدیث نمالیمی سیعات ستا وی مصائب تا وی معاف بکی اللہ تاسا من سیئاتکم مانا لدی بکی اللہ تاسا نزن تکلیفنا الصدقتو نبی علیہ الصلوۃ والسلام صدقہ چرا دفکون کرا دبرا مصیبت دری پوجبانی ایو رواز کری سرا دی پینل مصیبت لا یتخطاها دا صدقینا مصیبت آغا پلو ناوڑی صدقہ چرا وکڑا بس د دین آغا پلو مصیبت به نشه وکړي یو کفر عنکم من سیئاتکم د دې د وجنا چې او سړی ته دا خطرې کړه ماته مصیبت را روان دی مخکې نه لږه صدقه ورکړه الله تعالی هغه مصیبت چې د دې په وجه باندې دفع کوي والله بما تعملون خبیر والله ستاسو په عملونو باندې لیدونکی دی دې جمله کې څه مقصد دی دل کا تزن خل خیراتو کی وی یار زمان خو مصیبت دا پانا شوی مان اللہ خستا دا نیت نا خبر دے کنا نیت بری خراب کو لیسا علیکا هداهم ولیکن اللہ یهدی من یشا آج کرا والنا تسلی ورکی رسول اللہ او حر یو مومن تا والنا دا تسلی دا عدایت پر اس حصہ کے شرط دے انفاق دے پاس دیگر مکی سیرہ بدائے خیرات باسم دیروں کو خصو کوئی وہ روپے ہم نہ لگے زنی وئی کل سرائے تقریر ہو کی ہو کی مولی سے وئی چاندے پزیلت ہوئی ہوئی خصو کی وہ روپے پچاندہ کی نہ ہوئی خفشی کنا اللہ وئی مخفکے گا لیسا علیہ کا حدا ہوں دی صورت کے ممانہ دے سکے نشتا پتابانی اے پیغمبرا وے دائی خدا ہم توفیق ورکول دا خیرات کولو دا خستا زیمواری نای کا ہدایت دلتا خاص مانا وکا سدے توفیق والانفاق دا خستا زیمواری نا چگر خیرات ترغیب بخلق لور کے ورکے وغا خلق بگن خیرات ہوگی دوے ملالے چی دلتا آت کے بلا مانا ہم شتا زن صحابه و بده چه کارکاو پا کافرانو بی خرچه کوئی سوچ بیداو چه دا کافر سشی مسلمان شی ار سمر خیرات بی چه پی اوکو آغا با بیام یو روپی نلگو را نا آغا با بیا هم نمومن که دو صحابه با خپا شو کنه چه هدا دمر خیراتم پی اوکو او بیام مسلمان نشو اللہ ویما خپا که گا نشنا ستاپ زیمبانی اے انفاق کون کیا ہدا ہم فلا را وصل دے خلقو دستا زیمواری خونا را چرا خلق با پسام اللہ را ولی ولیکن اللہ یهدی من یشاو لیکن اللہ فلا روانی چارچی غواری پسام اللہ روانی وال دا کار دا چاری دا اللہ خود تا دسی کار وکا که سوک مسلمانی گی مسلمان دیشی او کنا طرح سے کاروں کا دری طریقوں بانے اللہ ترغیب ورکے انفاق یہ ادارے چھ مال لگوا ولی
وما تنفقنا من خير فلأنفسكم يوا دوين داري وما تنفقنا إلا ابتغاء وجه الله درم وما تنفقه من خير يوفى إليكم مال أولا غوا كسوك مسلماني يوكنا تاتخ إلى دري پايري حاشريكا ناغا چتا سو لگوئی دا حلال مالنا فلی انفسکم اخفلی پایدی دا پارے لگوئی زان دا پارے پایدی ستا تے پایدی رسی کسوک مسلمان شو مسلمان رسی کنوا ندی مسلمانی وما تنفقونا تا سوکو مالنا لگوئی مگر دا دیر پارا چی پارا دا رزا دا پارا دا تولو دا مخد اللہ تا سو دیر لمال لگوئی اگر رزا دا اللہ حاصلی گی مخد اللہ حاصلی کسوک مسلمان شی کو مسلمان نشی چاویلی دا جملہ خبریہ پا مانا دا انشاء سرا مانا بے ذالا مستقل کلام بھئی مال ملگوئے مگر دا پارا دا تولو دا مخد اللہ صرف پا دینی بانی مال اولگا وجہ اللہ دا اللہ دا پارا مخشتا کما یلیقو بشانی تاویل دا ضرورت نشتا چی وجہ پا مانا دا رضا سرا رضا ذالا صفت تے وجہ ذالا صفت وما تنفقوا من خيرنا چلگوی تاسو ده حلال مالنا یوفی لیکم پورا ثواب بیدر شی تاستا پورا ثواب بیدر کر شی تاستا حالا خیر اللہ تعالی پورا پورا جزا کی کرا وانتم لا تظلمون و پتاسو بانی با ظلم نشکی دلے گورا دای دری کرتی دو کرتی دا جملہ راولا یو ذلوی وما تنفقوا من خیرن فلی انفسکم بل ذلوی وما تنفقو من خیر یوفا الیکم دوانو کی فرق دے پاول جملہ کی مقصد دارے کہ ستات پایدہ در رسی دویم جملہ کی دارے چا پایدہ بیر تفورا ملاوی گی ہم دویم فرق دارے مکی جملہ کی مقصد دارے مال لگول لہدایت الناس او دلتا مال لگول دی عام تری قوانی کہ دخل کر ہدایت دا پارے کاسی مالو لگے دوانو کی ستات خوابشت للفقراء الذين احصروا في سبيل الله مال اولا گوئی پچھا دا پینزم خبر بیان دا مسارف مال انفقو للفقراء مال فقیران اولا گوئی کر للفقراء الذين احصروا في سبيل الله کنیز دی سر لگے وما تنفقو للفقراء کم مال چه لگوی چا لیو لگوی فقیرانو لیو لگوی که لام ده سر پاره ده تخصیص ده پاره نه لام ده استحقاق ده پاره دا فقیران حق دار دی اگر که ده خرچه ده پاره خو اتا کسان دی لکرو سی ذکر که صورت توبه کش خو مانا داره چه دای هم حق دار دی یو پرق ری یو مال پرزی صدقی دی کنه دا آغی مصرف برو سراش انشاءاللہ سور توج یو دی نفلی صدقی دا نفلی صدقو خرچی زیداری او دا پرزی دا پارا با اتا مسارف سور توبہ کی دیگر مال اولگوی دا پارا دا آغا حاجت مندو احسرو فی سبیر اللہ چی بنشیوی دا اللہ دا دین دا چوتوالی دا پارا دا شپک سی پتونه چی پچا کیو کا پا غیبانی مال اولا گوئی یو احسیرو غریب ترل شویلی دا اللہ دا دین دا غالب تولو دا دی اولا نیم ازداغ سوک ری دا دی اولا نیم ازداغ عبداللہ ابن مبارک وی عالم و طالب دے وی دی اولا نیم ازداغ دا احسیرو پی سبیل اللہ سوک ری عالم و طالب ولی یو سڑای چلی اینم کار کئی کان سوچو تتوکا دا سڑای غریب تڑل شوی ری دا اللہ دی دین دا غالب تول سنگ تڑل شوی سیغر مجھولی ذکر آورا هر طرف تر رتلل بن شوی ری ذکر چلی سبق وی ایلم کئی چی ایلم پا صحیح تری قبانی که سخو وقی خو بے وی سوقی بے رچان آوری توکی بے آرے توکی بے مطالعاکے احسی روپی سبیل اللہ تا درس ٹیم نمائی ملاوی گی چرے دے سرا سرا دنیا کار ہم اوکی عبداللہ ابن مبارک تا چاروی لے خیرات بے کاؤ صرف پو ملیانو بے کاؤ علماء بانوی چاواتے وے لو عمم تا
ویل ارمان دے چی دا خیرات دی پار چا کوئے ناغو تویل پار چا خیرات نکم ولی فا انی لا ارا نینما یو مرتبہ افضل بعد النبوہ من مرتبت العلماء دا عالمانو نرست دا نبوت نرست دا عالمانو پشان مرتبہ دا بلشا چایی نما نرسا او کل چی دا عالم سر خوکما ناغ غریب پاریغ شکار دا علم تا ناغ سر دا خرچے سوچنی ناغ سر دوڑے سوچنی ناغ دا دین کار کشی گر دا دی پوجه دا ٹولو نمیز ردا غوالی چی هر یو نیکی دا چا سر وکم دا عالم سر وکم احسرو فی سبیل اللہ شرط بنائی چرا ٹکے دا پکی احسرو فی سبیل اللہ چرا سکاری چرا آلتا یو بازار کم کارش ہے بل بازار کم منڈا ہو یو دے کم منڈا یو دو دنیا کار بل دو دنیا کار احسرو فی سبیل اللہ والا خبین جوڑی گی امام غزالی رحمہ اللہ وی احیاء کے دو خلقو بانے صدقہ کار یو پخپل محلہ کے گولا چی دندار خلق سوک دے ہوئی فلا علاقه که گوله چی دندار خلق سو بی اول ده خرچه زیداره دویم زوی المروه اغا خلقه ازتمن خلقه چی غریبانان مخین مالداره و اس غریبانان شی ده دوان خلقه ده خرچه ده پار خیسته محل آده ده وجنا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم وی استعمال ده نخری مگر اتقیا خپل مال پنیکان و خلق اخرى بدان و خلق و بانی مخرى احسرو فی سبیل اللہ اولنی مزاق سر دام طالب العلم عالم دا علم دویم داری چه مراد دا احسرون سر مجاہد احسرو فی سبیل اللہ مجاہدین دی چه اللہ پلارکی بنشی فقرائی و تولی ویل مجاہد مجاہد غریب غریبی ولی آن غریب چه جہاد که دی جہاد سر مالداری نی حاصلی گی ظاہر آدلی سر سر سره دا غریب چره احسرو فی سبیل اللہ ری دسته تیم و سر نشتا سده سر ده مزدریو کی ولی امیشه دا پارا دا کافرانو دلاتا پا مرچل کی سار دیکا محصور دا کافرانو تا نا آقا جہاد پریری دل تا بیاد دا کافران غالی بکین احسرو فی سبیل او چم رخم ازا دا آغا چاپ بارکی دا چنه دی دوانو مصداق زانو گرده هموی طالب العلم هموی عالم او در سرسرا دا جیهاد کار هم تای چه دوان راجمشی بیایی قطعان دی مصداق دا دی نپکی دفا خدویم صفتن پکی پکی پکار دی غدای چه لایستیونا وسی نشتا زربن سپر کولو دا تجارتا فیلار دی پملکی سفر د پاره تجارت د پاره غریب نشته ولی وس نشته یو خدا له دا معنی نه چې خپې نشته خپې هم شته لاسونه هلته شته خو غریب داری چې وزګار نه دی که نه سفر کول هلته تې علم پاتې کېږي هلته تې جهاد پاتې کېږي کله سفر ته لاړ شي لا یستطیعون ضربن فی الارض ضربن کوم سفر ته وایي سفر کول د تجارت دپاره درین صفتی داره خیال کئی پا دبانه الجاہرو جاہلو نا تجربہ کار خلق آغنی آدم آلدارو من التعفو پی دو جرزان ساتلو دا حرامنا جاہل خلق چی کنه تا تیلی حال نا چنی خبر جاہل نا مراد دلت دا مانا مخلا نا فیا مراد جاہل نا غیر زی تجربہ جرد کم چاچ دی تجربہ دا دی پا حال نیشی کن آغا سڑے پیدا گمان خیال پہ کئی جاہلان خلقا اغنیا دنا پیا دا غمال دارو ولی پیدا گمان کئی مینت تعفو حرام و نزان ساتھی گا جاہلان خلق وی مالدارا خوزا کرے چیار وقت کس پینی جامعہ ہوئی علا پاک پاک چی گردی معلومی گی را چی مال ورسلے وی کا یحسبهم الجاہل و اغنیا مینت تعفو دارنگی تعفو سرے خلق وی پیسے وسا زکا ورسلی ولی وی چاندانا کئی وی مینا تعفو داد دے چرا چاندانا کئی نگر جی پسی معلومی گرا چی وی مال ورسلی کرا مال ورسلی کرا روان دے وی یحسبو هم الجاہل و اغنیا من التعفو دارنگی تعفو سی اسقاط چرت ترسیمی گی دے اسقاط ناک لی ولی دے وی چرا مردار مال لے کان نو کچرت دا ما مواد و مال روانی دے دا اغنی زان ساتی نو خلقوی ورسلی زکی نالی کان یحسبهم الجاهل اغنیا من التعفف
دیر حرام نسان ساتی نو دا خلق کو سوچ دارا دی چی یار مال ور سرے دکر سے کار دی. خطوال پیدا شو چی خواہ نا خبر خلقی دا خال ندری خبر نو سنگ بے پی جنو چی دا مال دارا دی که غریب. جواب دارے تعریف هم میاد درس ملگری آتو خی پی جنی بی سیما هم ستا خواتا پا غریب طالب ناز ستا تخی کورم معلوم دی ہر چیر تا معلوم نی کنا تخوی پی جنی کنا تعریف هم بی سیما هم. خطاب چی غیوالی روڑا تا خواتر بیخی تعریفون بی سیما تا تے ہر سنکی معلومی دیدہ سنکی دی دیدہ اگر نکی کمی نکی دی چی داغی پا وجہ منگ پی دن یو نکی خدا دا زنی من پسیری نوی چیر دا بی خوبی دا دا نکا دا یو نکا زنی علماء وید دا قول لے خدا با انشاءاللہ صورت فتح کی رش ولی دا خود آغا خلق صفت دے چی آغا سیماهم فی وجوہیهم من اثر سو آغا زال اللہ مسئلہ دا آغا زال اللہ ذکرام چاویلی چی رنگون بے زیوی دائی دا سیما دائی نکھا دا قولم غلط دا کرے دا رنگون چی زیوی دا خی جاہلانم پیجی نکنا چی رنگی زیو دے یو درین قول دا چی سیماهم نچا دا خیسی غریب با خلق پڑی خوار زار بے دا مانا مراد وے نو دا خوم جاہل پی جنی دا طول نا بہتر خبر تر سیما ہم کبیر ہوئی اگر دارا چے نخی دارا چے دا پر مخ کی با یو رنا پکیوی چے خلقو بانے با حیبت پیرا کئی او خلق بات متاثر کی اگر غریب او فقیر عالم او طالب چے اگر غریب امی اور دا غریبی سر سر دا خلقو نا حرام ناخلی نا اللہ و دا پریمخ کی یو حیبت پیرا کری اور دا غیب پوجبانی چی دے دا دین خبر کئی نو پا خلقو اثر ہم کئی دا اینکر دا غیر پارو تعریفو ہم بی سیما ہو لا یسألون الناس الحافا سوال نکی دا خلقو نا الحافا بی ضرورتا ضرورتی چی نہیں کنا دا چانا سوال نکی سوال پیرا شو زمینه تاپ پو ٹکی نہ خدا معلومیگی چی سوال دا سر نہ کئی اور دا الحاف ٹکی نہ دا معلومیگی چی سوال خو کئی خو بی ضرورت نہ کئی دلتا رسی وایا دلتا نہ پی دا قید اور دا مقید دوانا کا نہ سوال کئی نہ خلق تنگئی نہ بی ضرورت ہے کہ انہی دا ضرورت سکی نہ دوی مدار ہے چی کلا انسان محتاج شی اور سوال او کی نہ دیتا بی بیا هم دے زان دے حرام ہے ضرورت پا وقت سوال کول بے جائز شی تو دا تعفف سر منافات نہ لگی الحاف تا وی لحاف نہ لے لحاف بلستن چی پچاوا چی دا پاسا پی جوخ تا ولی الحاف وی تنگول تا سوال کئی کنا را کئی روپی دیتا سوی بیا بیا دا تنگول بیا بیا دا چقوال دیتا سوی دیتا وی الحاف دا کار بنا کئی لا يسألون الناس الحافا زنی مشایخ بلا مانا کولا سوال نکی الحافا فواز خلوانی وراد خدای مبخا دسی نکی لا يسألون الناس الحافا اگر کلا تفسیر کی چرت منگنے لے خود دا الحاف مانا دا سلا بی زورتا چانا سوال نکی زورت بی سمرا دی حدیث کی راوی بیانشتا کا یو رواد کی رسی را دی من سألا ولہو او کیا فقط سأل الحافا دا چار سر چی یو او قیو سی چی دا سر لیک در حمدی دا سأل الحافا رکا او پا بل دوار کی رسی را دی من سأل وعنده ما یغنیه فقط سأل الحافا صحابه ویل دا اللہ رسولا وما یغنیه نسا مراده رسول اللہ ویل عنده ما یغدیه او یعشیه دا سبا و دا بیگا یا و سا دا سبا دوڑی یا و سا دا بیگا او بیا سوال کئی نو فقط سآل الحافا چا پلاس بانی که قیمتی گڑی ورسائی پاگی بانی دا لسو رد دوڑی انکی روپی موسا پجب کی ورسائی شرع و دا میرے زورت لپری ہوئی دا خو حدیث کی بیرا دی یو صحابی دا رسول اللہ اصحابی صفا آگے یو صحابی اپاد چھو اصحابی صوفہ ہوگی ناغا سر یو روپے ورسا چھو اپاد چھو نبی علیہ السلام القیت من نار یو داغ دور خود تر پاتے او بل صحابی پاتے امر شو دوار روپے تے پاتے القیتان من نار
دو داغ دور دی ولالی قاری سے بھئی وی وجلا اصحاب سوفو ظاہری شکل دا غریبانانو او حال دار چی پتی روپی ورسوی دی دوانو زکی و تداغون دور مقرر نو چرا چا سر دمر سور سی کن او دا دی سر بیام سوال کئی نو فقد سعال الحافا چرا سبا دوڑی در سوا دا بیگا دوڑی در سوا بس دیتا سوی الحافا وی کن دمر روپی در سوی پنزوس روپی بانی در سبا دوڑی کی چی دار چا سوی او دا دی سرم بیا سوال کن فقد سعال الحافا دا علم دا پار خلکو دا سوال کول وی جایز دی ولی جایز دی ولی ذکر خضیر علیہ السلام و موسیٰ علیہ السلام چی سوال کر آقا وی انشاءاللہ اخپل دری و رضی دا ملما حق دی اگه تا سوال نوی رسول اللہ وی چل شا ملما شوی دری و رضی او چال سمع دوڑی و نکل ستا رشان مناسب دسی سزا و لول که چی سم رستا حق ہوئی آقا تی پا زورم شید چی آقا فرض دا اگه تا سوال نوی دا علم دا دین دا علم لپارا چی وزین آقا الہ آقا دا سوال دا پارا آقا بس نی پلار ولا دسی روپی ورکی منا وی ستاسو خواستیم دوڑی وی خیراتی دکا او چه دنیاوی علم پی کئی نی داغی دا پارا آرس اشتره بیا آقا بیا اشتر کلی موسیقی آقا دا پارا خفلی روپی دی خلکو علم سپک کره علم سپک کنو داغی دا وجنا اللہ تعالی دیم سپک ولو ان اهل العلم صانوه صانهم ولكن هانوه فهانوا ودنسا محياه بالاطماع حتى تجهما كدي علماء دا علم خیال ساتره نو علم بده دیو خیال ساتره علم بده دیو حفاظت کره او دیو علماء علم سپکون و آغا علم پا تم و پلال چونو بانی اللہ تعالی دی سپک لوز امام بخاری بغداد تتلیو دا علم نفا موری ولا اتیا کو کولی پاک کلویل بچیا داو سرویز ہے او دا دجلی دا سین پا غارا بے یو یو کو کولی پا گٹا کی پستاو سبا بچراغی نو آغا دوڑی با پستشو آغا بے او خوڑا او پا اتیا ولدو که دا بغداد طول علمون را گیر کرا و بیرتا پا دقا تری کراغی سوالی نو که دا خفل عقیده دا سی جوڑا که زان لف جمعی پور از مزدوری که خدا دا سر سر دا سوال نزان او دا او خلکو تصابیت که وسنی ظالمان د توی مړه وی هغه خلک چې وظیفې به وسه پورې غوښتلې وی هغه زمون سره جنګونه کوي دا ولې دا اول نه تایل رسول الله نه سوال کړو نه صحابه سوال کړو د رسول الله طریقه دا وه چې نبی علیه السلام له بچا هدیه راوړه امبیر ته به یې بدله ورکوه هدیه به یې قبلوله خو د دې سره سره بیرته به یې بدل ورکوه ولې ویل به الید العلیا خیر من الید السفلا دا بره لاس غوره د لاندې لاس داسې همیشه د پاره ځان غنی او مستغنی شمار کا چیز مال چا تا ضرورت نشتا ہو لا يسألون الناس الحال حدیث کی بے نبی علیہ السلام وی کم خلق چی سوال کئی کنا خدوشن او خموشن دا والا قیامت پورز بانی زخمو نئی او دا با وخی بے گریدل شوی دا دی خلق ایو روایت کرا دی لیس علا وجه مضبا دسی حال کے براشی چی پا مخبانی بے سر ٹکڑا دا وخی نئیو صحابی دے نبی علیہ السلام ویل ما سر بیعاتو کئی ویل تو بانی تسر بیعاتو کو نو آغا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تویل یو بیعات با پدی بانی چانا با سوال نکوی با نو آغا صحابو بے بے دوم رکولا عبداللہ ابن عمر وی چانا با چی چابک ولی دون پخپلا با پسرا کشو ویل ما دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیعات کرے چی چانا سوال دام چاہتے نشم ویلی چی دا چابک لار را پورتا عبداللہ ابن عمر پی وزن نبی علیہ السلام ویل والا دا روپای اول د الله رسول الله اغه چاله ورکه چې زمانه ته زیات محتاج رسول الله ته دې ویلې چې کله ته د مال راشي په غیر د تامینا به اخلاق وي نو عبد الله ابن عمر زوی وی پلار به میره کار کاو چانه به تما نه کولا او سوال به نه کاو کو چا به ول سراولل نو به قبل اول هم ذکر رسول الله ته رسېږي نو بس الله يسالون الناس الحافه چغه ما اعلانونه مکوه چې روپۍ راوړی الله هم وکړه ډېر غریب یم لا یسألون الناس الحاف د دې نه دا علم وساتئ علم د دې خیال کول فرض دي او دا چانده او دا کول دا نه فرض دي نه واجب دي نه سنت څومره الله تعالی په انسان باندې دومره کار فرض کوي چې څومره د انسان د وسي وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم چې تاسو لګوئ د حلال مال نه نو الله پرې پوهېږي